متوکل صاحب تاسو سلام وړاندې کوم. خدای دې کی زما غږ واوري. پښتنه مې ورسره دا کوله چې تاسو په خوا د سولې په خبرو کې برخه اخیسته ده، دا ځل قطر ته نوې غوښتل شوې، دا غونډه څومره مهمه وستا سي په نظر؟ د پارسورت د سولې د مذاکرات لپاره دغه سي ډیالوګونه یا مقدمه ډیره اړینه دي، نو بنان یو شپه اعلان ده، ولی باید ډیر په زړه سوي باندې او د وخت د ضایع کولو پرته دغه روان ته تر هغه مسلسله ادامه ورکړي چې تر څو دواړه غاړې بل اخره د مخامخ خبرو لپاره زمينه مساعده وګوري. تاسو خوشبین اخکاری، آیا دا روان ګامونه چې ډیر مقدماتي دي د دواړو اړخونو ترمنځ د اساسي امن راتللو یو سبب کېدلی شي؟ یعنی دغه جګړې چې خصوصا همدانن مثلا چاودنې شوې دي په کابل کې، د دې د بندیدو سبب کېدلی شي فکر کوي؟ او تر څو پورې چې اوربان نه سوی جنگي حالت د دوام لري، ولی زه په دې باور یم چې کچېری د وخت ضیافت تسلسل مراعات سي او ټول خواوي د مسولیت څخه کار واخی، بین افغانی مذاکرات همدارز د بهرنیو ارخون سره باغ خپل خاص موارد کی خبرې کول، دا د دې باعث کیدای شي د ورډ مرکزی ټیم په درلودلو سره د شمنځګړي په موجودیت کې چې بل اخر د معزلیت یو د حل لار پیدا کړی شي. اکثر خلکو د طالبانو د هویت په اړه باندې چې مذاکرات ترازی لک شک خي، تاسو په خپل د طالبانو په تحریک کې پوره شناخت لري، ستاسو په نظر باندې روان مذاکرات د چا تر مشرۍ لاندې روان دي، او څوک ستاسو په نظر باندې د طالبانو خه استازیتوب کولای شي چې دغه مذاکرات مخکې ویسي؟ دا ټکی ټول واضح دي، د ملت سره واضح دي، هغه رسمي جهاد چې په قطر کې د سیاسي دفتر مشرتابه دي، هغه کولای شي چې د طالبانو د اسلامي امارت نمایندګي او تمثيل وکړي سي. همدارز د افغانستان دولت دا هم په وخت کې کله مذاکرات مخامخ شروع کیږي او یو بل پړاو د مذاکرات یا بل جهاد د مذاکرات د بهرني یا نړیوال جهاد سره هم ضرور د چبزونو خاص بحثونه منځغو سره هم خبرې تر سره سیولي، دا ټول د تسریع د لپاره بشدا وی چې یو افغاني منځګړی پلاوي چې نړیوال جهاتونه هم ملاتړ ول وکي، هغه هم دغه کې مرسته وکي. بله، تاسو اتمن جریان کې استې د رسنۍ نو خبرونه نو د آشنا ټلویزیون نه به موریدلی او رادیوونم. پرون د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت موین د طالبانو د تحریک نه غوښتنه وکړه چې په افغانستان کې د دغه جګړې په ځای باندې د سولې خبرو ته دوام ورکړي او دغه خپل جګړه چې روانه دا بند کړي. فکر کوي چې طالبان دغه غوښتنه ومني او دغه د تاثیر لاندې وسی؟ ګاونډي هوادونه د منطقې قوتونه دا هم ګټي په سولې کې دي، چې دا سولې تر هغه ځای چې پاغوي پر هم اړه لري، هغه په صداقت باندې تعقیب کې یا پلی کې دوی خبره ده چې د سولې ارزو هم د همسایه هوادونو تر هغه لا زیات د افغان ملت او خپل د افغاني اړخونو ضرورت دي. د شک نشته چې مثبت همکاري شنیت دا د ټولو جهتونو ګاونډیانو منځګړو د ټولو اشتراکی مساعی ته ضرورت دی چې بل اخر دا په بریالیتوب منجر شي. بله، متوکل صاحب تاسو د آشنا ټلویزیون لیدونکو چون په ژوندۍ باندې ګوري، شاید ډیره توقع دا ولري چې تاسو ډیر واضح او ځینې معلومات کول لري شریکی کې د خپل ول سره. فکر کوي چې پاکستان یا بل گاونډي هیواد به د طالبانو د سولې مذاکرو په نوم باندې خپل هدفونو ترلاسه کولو کوشش هم کوي؟ خبر دا چې د پنسن د حکومت هم ځینې مسؤلیتونه دي چې هغه خپل توقعات بل پوري ونه تړي، یا د چین مسله یا د پاکستان مسله د غوښ خطر حد زیات توقع یا ځان تیرستل په کار دا چې افغاني قضیه کې به مسؤلیت عمل وسی او د اعتماد سازی لپاره. متوکل صاحب ډیر افغ غواړم چې زه ستاسو خبره کې مداخله کوم، دا زما جواب نه دی، زه غواړم د پاکستان په اړه خصوصا واورم. زه راځم هغه اړختم چې د افغانستان دولت په اړه ستاسو نظر پکې اخلم. خو د پاکستان فکر کوي چې د طالب په نوم باندې خپل سیاسي هدفونه ترلاسه کوي، د څه تاسو څه نظر لري په دې اړه چې دا به یې کنه؟ نو دې باندې خو به وسته پنسان حکومت هم پوهېدلې چې مارچ اول تاریخ او دلته باید غلط فهمي مو نسی. پاکستان زما په نظر باندې چې کله افغاني دولت کوم وعده ورکوي، نو دا وعده باید
د مسؤلیت په ډول باندې تلقی نسی چې ټول هغه جهات هغه منعدم اعلان کړل سي وویل چې د هر څه د پاکستان پر اساس کې دا اصلا د تعبیر درست نه دی. پاکستان د یو ګاونډي هیواد په توګه باندې خپل محدد یا معلوم اغیز لري چې دغه په مثبت ډول وکاريږي دغه وړاندیزونه هم په نظر کې ونیول سي. اصلا د مزګه د افغانستان دولت شروع کړ چې دلته باید دغه تعبیرات درست وي چې به نتیجه درسته ورکړي. یعنی تاسو مخکیم ذکر کړ چې پاکستان هم سوله غواړي، تاسو تر ډیره پورې دا تاکید لري چې د افغانستان دولت په ټولو مسایلو کې دخالت لري او نقش لرلی شي، نه پاکستان؟ هم دسه ده پاکستان په خپل اندازه باندې پاکستان خپل قضایا هم لري چې هغه د افغانستان د قضایا سره یو څه تعلق هم لري، د پاکستانی طالبانو قضیه ده. ولی قضیه چون د افغاني طالبانو افغاني ریشه لري نو باید د افغانستان دولت په دې مورید باندې ډېر کوټلي ګامونه واخی، واضح مسؤلیت په ځان ومني او کومک وکړي د سره، نه دا چې صحیح متوکل صاحب راځو یو بل چون ښه فرصت دی او تاسو زموږ بلنه منلې، اوس هم مننه کوم. زمینی یو دوه جزء نور ذکر کوو چې مخکې مې یاد کړل. یو دا چې ستاسو په نظر باندې دغه د سولې خبرې که غواړي چې شروع شي د طالبانو سره یا د وسوالو مخالفینو سره چې هر څوکي، کوم ځای ستاسو په نظر باندې ډیر ګټور او مؤثر او امن او ښه دی چې د مداخلونه بچي او د دواړه اړخ سره خبرې وکړي؟ دویم جز هم ور سره شریکوم، یاداش ځان سره وساتئ که نو به تکرار کوم تاسو چې د قندار د امنیت قومندان ډیر تازه دا یادونه کړې ده چې د افغانستان په دولت کې داسې کسان شته دی چې هغه د خارجي استخباراتو د پاره کار کوي. دا ستاسو په نظر باندې څه تعبیر اولی شي؟ مهربان. نو اول خود د داسې هیواد قربتوب ش نتیجه ورکولای سي چې هغه د افغانستان سره تاریخي جنجال نه لري او د پولي جنجال نه لري او ډېر لري هم نه وي او ګډ اقتصادي او کلتوري ارزښتونه سره لري، لکه همدا د قطر هیواد یا د اماراتو هیواد یا سعودي عربستان. خو بالاخره په پیشرفته برخه کې یا په وروستۍ برخه کې باید د افغانستان خاوره د افغانستان د سولې لپاره وکاريږي او د بلند ادرس نه بده چا ویزې ته ضرورت دی. ولی په اوایلو کې طبي خبره ده چې تضمین کوونکی ته او قربته او درس کومکی هیوادونو ته مشوره ورکوونکو هیوادونو ته اړتیاوي د قوندان د ایدیا پر اړه باندې د چون د خپل د دولت یو جز دی، نو دا یو ښه بیلګه کېدلی سي، یو ښه ثبوت کېدلی سي چې دوی به شاید خبر وي د خپل دولتي اړخ څخه او چې داسې یو خبره کوي. نو دې کې په کار ده چې باید دغه سکتګي چې په مذاکراتي روان کې راځي د سرسر مشران باید په مسؤلیت عمل وکړي او غټ مصالح هغه مقدم وګڼي. وکیل احمد متوکل صاحب چې تاسو د طالبانو په خوانه بهرنۍ چارو وزیر وي، کورم ودان چې زمونږ بلنه منلې و د آشنا ټلویزیون او په دې مهمه مسلې باندې تاسو خپل نظر شریک کړئ.